د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو او د هلمند ریډیو ګران اوریدونکو سلامونه علیکم هلمې ومنې ستاسو پام را ګرځوم په کابل کې د هلمند پرمختیایي کانفرنس بشپړ راپورتاج ده. تیره چهارشنبه تر ډیرو هلو ځلو وروسته په کابل کې د هلمند پرمختیایي کانفرنس د افغانستان د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې د مشر عبدالخالق فرعي په مشرۍ په داسې حال کې جوړ سو چې د هلمند د والي محمد ګلاب منګل تر څنګ د پوهنې وزیر فاروق وردګ د کلیو پراختیا او بیارغونې وزیر ویس برمک د سوداګرۍ وزیر انورالحق احادي د کار ټولنیزو شهیدانو او معلولینو چارو وزیره امینه افضلي د ښځو چارو وزیره حسنبانو غزنفر د بېلابېلو وزارتونو مرستیال وزیرانو د نړیوالو مرستندویو موسسو مشرانو د څوارلسو هیوادونو سفیرانو د هلمند د پولیسو د 208 لشکرګازون قمندان پاسوال اسمت الله دولتزی د 215 میوند کلي اردو مرستیال قمندان تورن جنرال غلام فاروق پروانی او د هلمند سکتوري رئیسانو هم برخه اخیستې وه. د هلمند والي محمد ګلاب منګل د خپل تیر څلور کلن ماموریت لاسته راوړنې پرمختګونه ستونزې او اړتیاوې د یو بشپړ راپور په ډول د کانفرانس برخوالو ته وړاندې کړ. ویې ویل چې نړیوالو په خاص توګه برتانیا د امریکا متحده ایالاتو عربي متحده اماراتو استونیا او ډنمارک په دې ولایت کې د پرمختیایي چارو د ښه کېدو لپاره ګډې مرستې ترسره کړې. خراب لاس پایم او دلنه کوم ساسو میرا تاګ دي تاسو پیګی چې هلمند ولایت کورنۍ او نړیوالو رسنیو کې په تیرو کلونو کې هغه ولایت و چې همیشه به د ستونزو جګړو قتلونو مخدره موادو او نورو مشکلات و خبرنا تریخ پریدل خو اولن سبا دی نانوال و سکون کو هیو دونو او دا افغانستان دی اسلامی جمهوریت دی سکوری و زرتونو او دا افغانستان دی اسلامی جمهوریت دی مشکلات با دی خاص با ملرانی کو نتیجه که دی هلمند حالات تربیر بیر بدل شیوی او دی هلمند که مصبت تغیرات رگلی دی زبانه خودی پریزنتیشن که لمره یه تاسو تا هلمند پلان در توگه درو پیجنم بیا دی امنیت و سکتور بانده دی عدالت او حکومتداری پو برخه که طولانیز او اقتصادی ودا ولایتی استراتیجیک پلان زمون لمره دوبونا او زمون هیل او وړاندیزونو بانده تاسو سره خبری ونا هلمند در پیجنم ټول مساحت یې 16,899 کیلومتره مربع دی چې د افغانستان یو پر لسمه برخه جوړوي او د ډیورنډ له کرښې سره 128 کیلومتره ګډه پوله لري. د مرکز په شمول 14 اداري واحدونه لري: باران، موسی قلعه، کجکی، نوزاد، سنګین، نهر سراج، واشیر، نادلی، مرجع، نوا، گرمسیر، خانشین، دیشو او دولت مرکز لشکرگاه. اقتصادی وده یک کرنه او مادره براه طولی کرنه زمدکی دی هلمند دی سین شاو پا موقعات لگی چه دی هلمند دی سین سخا خلوبی که هلمند که اوز محال امیت دی پخواب پرتلا دی دریو کنونو وړاندې دی وقت پرتلا ډېر زیات ښه شوی دی. اوس مهال ټولو ولسوالیو ته غځېدلې لارې د عامو خلکو او د دولتي مسؤلینو په مخ خلاصې دي. راځم لومړی امنیتي سکتور ته امنیت. درې کاله وړاندې د هلمند له 14 ولسوالیو څخه یوازې په شپږو ولسوالیو دولتي حاکمیت و. هغه هم یوازې د ولسوالۍ په مراکزو چې د ولسوالیو مراکزو د نظامي پوستو حیثیت لرل. خلکو ته خدمات نه وړاندې کېدل، له کلیوالو سیمو او ولس سره رابطې نه وې او امنیتي ساحه په شپږو ولسوالیو کې ډېره محدوده وه. 1415 کلونه وروسته ګرمسیر، خانشین، نوزاد، مرجع او د واشیر په ولسوالیو کې دولتي حاکمیت ټینګ شوی دی، نه یوازې په ولسوالیو په مراکزو کې بلکې تر کلیوالو سیمو پورې او په نورو متبقي ولسوالیو کې د امنیت ساحه زیاته پراخه شوې ده. د پولیسو ظرفیت لوړ شوی دی.
دوا روزنیز مرکزونه په هلمند کې د پولیسو د تربیې او روزنې لپاره وجود لري چې هغه پولیس چې دوه درې کاله وړاندې ناتوانه وو او یا په جرایمو او فساد کې راښکېل وو نن سبا د هلمند د خلکو د خدمت او امنیت لپاره چمتو دي او تاسو عملا ولیدل چې د پولیسو او د هغوی سره یو ځای د ملي اردو د هلو ځلو په نتیجه کې د انتقال په لومړي بهیر کې لشکرګاه ناوا نادلي او د مرجع ولسوالۍ د ایساف ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته انتقال شو. د وسلوالو قواوو ترمنځ همغږي او هماهنګي کلکه شوې ده. زموږ د افغانستان وسلوال ځواکونه له ایساف ځواکونو سره یو ځای په او سی سی پی یا د ولایت د هماهنګۍ په مرکز کې ګډ کار کوي. دوه سوه پنځلسم نمبر قول اردو ایجاد شوې ده. اووه سوه اووم نمبر د پولیسو زون او شپږ سوه شپږم نمبر سرحدي پولیسو زون تشکیل شوی دی چې هلمند اوس د زون حیثیت لري. د کلیو د امنیت او په کلیوالو سیمو کې د خلکو د ژوند د خوندي کولو دپاره په اووه ولسوالیو کې محلي پولیس ایجاد شوي دي چې زه په ډېر افتخار سره ویلی شم چې په هلمند کې محلي پولیس چې قومي متنفذین او قومي مشران یې حمایت کوي ډېره ښه مثبته پایله لرلې ده. او نه یوازې دا چې د خلکو د ځورونې سبب نه ګرځي بلکې په کلیوالو سیمو کې د خلکو د آرام ژوند دپاره ډېر ښه شرایط برابر کړي دي او زه ترې مننه کوم. زیات تروریستي فعالیتونه او سازمان شوي توطیې په هلمند کې مخکې له پیښېدو څخه د امنیتي ځواکونو د هلو ځلو او کوښښونو په نتیجه کې شنډ شوي دي. په 2009 2010 کلونو کې یا په تېرو دریو کلونو کې مخکې مې هم وویل چې په ولسوالیو کې د پرسونل او مامورینو د کمبود له امله او همدارنګه په ولسوالیو کې د مامورینو او مسؤلینو د ظرفیت د کمښت له امله له خلکو سره اړیکې ډېرې کمزورې وې. محلي ادارو یا د ولسوالۍ ادارو نشوه کولی چې په محلي کچه د ولسوالۍ په کچه خلکو ته خدمات وړاندې کړي او د خلکو قناعت حاصل کړي او یا د خلکو باور او اعتماد ترلاسه کړي. دولتي ادارو کې مسلکي پرسونل کم و او نظم هم کمزوری و. اداري وسایل تجهیزات او لوازم یا خو بیخي نه وو او که و په ډېر کمزوري حالت کې. او د ولسوالیو د مامورینو دپاره دفترونه او ودانۍ موجودې نه وې او په ادارو کې فساد په ډېره زیاته پیمانه موجود و ځکه چې کنترول نظارت او مرکبت وجود نه لره. موږ خپل فعالیتونه په اتو سکتورونو کې په مخ بیول او په اتو سکتورونو کې موږ خپل فعالیتونه متمرکز کړل چې ټول سکتورونه معذف دي مکلف دي چې په میاشت کې دوه ځلې دوی د خپلو سکتوري عمراتو او کارونو د انسجام دپاره غونډې وکړي او د ولایت پرمختیایي کمیټه یا پی ډي سي پروینشل ډیولپمنټ کمیټه په میاشت کې یو ځل غونډه کوي چې د ټول ولایت عمرات پرمختیایي چارې په دې پرمختیایي کمیټه کې تنظیمیږي او پرمخ بیول کیږي. د ولایت په سطحه 1,338 تنه رسمي او 1,115 اجیر په تشکیل کې دي چې له دې جملې څخه 340 تنه رسمي او 420 تنه اجیر یې د اداري اصلاحاتو لخوا مقرر شوي دي او پیرر شوي دي او 890 تنه رسمي او 340 اجیر بستونه لا تر اوسه پورې موږ خالي لرو. د مامورینو لپاره د کاري لوازمو او عصري وسایلو څخه د ګټه اخیستنې په موخه کورسونه او روزنیز ورکشاپونه جوړ شوي دي. په نادلي، ناوا، مرجع، ګرمسیر، نهر سراج، سنګین، موسیقانه ولسوالیو کې اوس مهال د عدالت او د قضایي امورو د پرمخ بیولو دپاره قاضیان، څارنوالان او د حقوقو مامورین موجود دي چې عملا خلکو ته په دې برخه کې خدمات وړاندې کوي، د خلکو ستونزې حل کوي.
او نور متبرکی ولسوالیو که لکن اوزاد و شیر خانشین او کجکی ولسوالیو که فنیمه دول سرا دا حقوقی عدلی او خزی ورگم نفعال دی پشپگ ولسوالیو که دی ولسوالیو دی پارا او دی امنی خماندانوی دی پارا تعمیرات او ودانی جوری شوی دی او نور چلور ولسوالیو که تعمیرات دی جوردو پحالت کی دی پو ادارو که دی داوندار کنترول او دی منیتورنگ پو نتیجه که اداری نظم خشوی دی په لسو ولسوالیو کې اوس مهال دولتي اړونده ادارې فعاله شوي دي چې نسبتا تشکیلات یې تکمیل دي او په خپلو کارو یې پیل کړی دی. په اداره کې د فساد د مخنیوي دپاره په تیرو دریو څلورو کلونو کې یو شمېر لوړپوړي او منځپوړي مسؤولین او چارواکي نیول شوي د فساد په جرم باندې نیول شوي او د قانون منګولو ته سپارل شوي دي. درې ډوله ولایتي بودیجه لرو چې ایس جی پی او پی بی جی اف او همدارنګه ایس جی بی سف بودیجې په هلمند کې د هغو څخه په ښه ډول سره کار اخیستل شوی دی او په ډېر مؤثره توګه دغه بودیجې په مصرف رسېدلي دي. په ولسوالیو کې د ملکي خدماتو د وړاندې کولو پروګرام یا ډي ډي پي چې ډیسټریکټ ډیلیوري پروګرام ورته وایي د دې اساسي موخه په ولسوالیو کې د محلي حکومتدارۍ پیاوړتیا وده او ټینګښت او د ملکي خدمتونو د وړاندې کولو لپاره د امکاناتو برابرول دي. په 2010 کال کې دغه پروګرام په هلمند کې پیل شو. ډېرې ښې پایلې او نتیجې د ځان سره لرلې. تر دې مهاله اووه ولسوالیو ته د لاسرسۍ پروګرام یا ډي ډي پي پروګرام په اووه ولسوالیو کې تر دې مهاله عملي شوی دی. د ولسوالیو مامورینو ته د امتیازي مشاعتو تر څنګ په همدې پروګرام کې مصرفیه بودیجه او ځینې انکشافي بودیجه د وړو او متوسطو پروژو د عملي کولو دپاره په اختیار کې ورکول کیږي او د ولسوالۍ اداره او په ولسوالۍ کې ټولنیزه شورا د همدې بودیجې د مصرفولو صلاحیت لري چې دا د ولسوالۍ په کچه د حکومتدارۍ د ودې او ټینګښت دپاره یو ډېر مؤثر او مهم پروګرام ګڼل کیدی شي. په لومړي ځل ولایتي سکتوري ادارو د نوموړي پروګرام د انکشافي بودیجې له مخې په دریو ولسوالیو کې څلوېښت پروژې عملا د خلکو د استازو د ولایتي شورا او د خصوصي سکتور د نمایندګانو په حضور کې څلوېښت پروژې په قرارداد ورکړې او عملا هغه پروژې عملي شوې. د پروژو د تشخیص او د تعینولو او همدارنګه د پروژو سره رسولو ځینې تصاویر ښکاري. د ټولنیزې پرمختیا پروګرام دا پروګرام باندې زه غواړم لږ زیات تفصیل ستاسو په جده په تفصیل سره بحث وکړم. دا پروګرام یو له هغو مهمو پروګرامونو څخه دی چې ولس او د خلکو او د دولت ترمنځ فاصله له منځه وړي او د ولس اعتماد او باور په نظام باندې زیاتوي. د ټولنیزې پرمختیا پروګرام یا سوشل اوټریچ پروګرام په هلمند کې یو له کامیابو او مهمو پروګرامونو څخه دی چې زه په ډېر وضاحت سره کولی شم ووایم چې په هلمند کې کوم انکشافات چې راغلي دي هغه یو اساسي عامل یې همدا د ټولنیزې پراختیا پروګرام دی چې موږ په ولسوالیو کې ټولنیزې شوراګانې جوړې کړې او دغو شوراګانو په دریو کمیټو کې خپل فعالیتونه پیل کړل. د امنیت کمیټه، د حکومتدارۍ او عدالت کمیټه او همدارنګه د اقتصادي ودې او پرمختیا کمیټه. په دغو دریو کمیټو کې ولس وکولی شول چې په دولتي حاکمیت کې ځانونه شامل وبولي، په تصمیمونو کې، په پریکړو کې او همدارنګه د پروژو په تشخیص او تعیین کې او همدارنګه د څارنې او د کنټرول په امورو کې ولس له ادارې سره او له نظام سره یو ځای برخه واخلي. همدا پروګرام و چې په هلمند کې د امنیت ساحه پراخه شوه، د خلکو اعتماد د خپلو نمایندګانو په برخه اخیستنه سره په دغو شوراګانو کې زیات شو. تر اوسه پورې په هلمند کې اووه ټولنیزې شوراګانې جوړې شوي دي چې 252 نمایندګان هغه په داسې حال کې چې په انتخابي شکل سره په آزادو انتخاباتو کې په سری انتخاباتو کې دوی ټاکل شوي دي او په دغو انتخاباتو کې په ولسوالیو کې له 2000 کسانو نیولې تر 15000 کسانو پورې په دې انتخاباتو کې شرکت کړی دی.
د سنگین ولسوالی اکثر دوستان دغه نوم سره بلد دي په سنگین کې د درنیمو زرو څلور زرو کسانو په شاوخوا کې په نهر سراج کې څلور زرو پنځه سوه کسانو چې زر کسانې ښځې وې په دغو محلي شوراګانو کې د انتخاب دپاره ګډون کړی و او خپل نمایندګان یې په انتخاباتو کې ټاکلي دي. ټولنیزې شوراګانې د سیمې د امنیت، عدالت، حکومتوالۍ، ټولنیزې او اقتصادي ودې په برخو کې د ولس ستونزې تر دولت او د دولت ستونزې تر ولسه پورې رسوي. او مهمه خبره دا ده چې د ولس ګډون په دولتي فیصلو او پرېکړو کې یقیني کوي. مطبوعاتي او فرهنګي برخه هلمند راډیو تلویزیون په معیاري ډول سره نشرات لري او د هلمند راډیو تلویزیون تر څنګ د جنوب لویدیځ زون په سطحه د اف ام ای ام په موجونو باندې څلوي ساعته په انټرنیټ باندې هم تلویزیون او هم راډیو نشرات لري چې په ټوله نړۍ کې ورته لاسرسی کېدلی شي. په فرهنګي او مطبوعاتي برخه کې د هلمند ولایت مقام مطبوعاتي دفتر فعال دی. په مرکز او ولسوالیو کې هم موږ مطبوعاتي دفترونه جوړ کړي دي چې له ټولو ولسوالیو سره د انټرنیټ په ذریعه مرکز لشکرګاه مطبوعاتي دفتر وصل دی او څلوي ساعته توګه د ولسوالیو راپورونه په ولسوالیو کې تغیرات انکشافات اخیستل کیږي او هغه نشریږي. د ولایت مقام رسمي ویبپاڼه لري، هلمند راډیو تلویزیون هم ویبپاڼه لري او هلمند فرهنګي مرکز چې هغوی هم ټول سهولتونه لري فعالیت کوي. د ازادو ژورنالیستانو اتحادیه هلمند ادبي بهیر په هلمند کې فعال دی. شپاړس جریدې، دوه اونیزې، څلور خصوصي راډیوګانې او د هغو تر څنګ دوه خصوصي تلویزیونونه د ملي راډیو تلویزیون تر څنګ فعال دی. له دې برکته خلک کولی شي چې خپلې ستونزې، خپل مشکلات له همدې جمعي رسنیو څخه نشر کړي. د ولایت په کچه یو سل څلور شپېته دولتي ښوونځی او د هغو تر څنګ پنځه خصوصي ښوونځی فعالیت لري چې اوس مهال ټول یو سل یو زره اووه سوه اووه نوي زده کوونکي چې له هغو جملې څخه دېرش تنه یې ښځینه زده کوونکي دي، دېرش زره زده کوونکي ښځینه زده کوونکي دي په زده کړه بوخت دي. د دولتي پوهنتون تر څنګ چې درې پوهنځۍ لري، درې دولتي پوهنتونونه، یو د لوړو زده کړو عالي موسسه او دوه د ښوونکو د روزنې یا د معلم د روزنې مرکزونه شته چې په هلمند کې فعال دي. ټول یو سل دوه ښوونځۍ او لس د لیلیې بلاکونه لري چې هغوی د لسو د یو سل دوه ښوونځیو دپاره تعمیرونه شته او لس لیلیې تعمیرونه لري او پاتې دوه شپېته ښوونځۍ لا تر اوسه پورې هم ودانۍ نه لري چې ورته شدیده اړتیا لیدل کیږي. د روغتیا سکتور د ولایت په کچه دوه شپېته روغتیایي مرکزونه اوس مهال وجود لري چې شپږ اتیا فیصده وګړي د هلمند دغو روغتیایي مرکزو ته لاسرسی لري. یو دېرش روغتیایي مرکزونه ودانۍ لري او د پنځلس کلینیکونو ودانیو کار اوس مهال روان دی چې په نږدې راتلونکي کې تکمیلیږي. یوازې دیارلس روغتیایي کلینیکونه ودانیو ته شدیده اړتیا لري. کرهنه او مالداري د هلمند سیند د کرهنې اصلي سرچینه ده چې شاوخوا پنځه اتیا فیصده وګړي یې په کرکیله بوخت دي. کرهنه اوس په میکانیزه سیستم بدله شوې ده او د ولایت په کچه دوه سوه درې کوپراتیپونه ایجاد شوي دي چې عملا د کرنې په برخه کې کار کوي. د کوکنارو سره د مبارزې په موخه په هلمند کې ډېر ځانګړي او پیاوړي ګامونه اخیستل شوي دي چې یو ځانګړي ستراتیژي وه د هلمند د حاصلخیزو سیمو یا د هلمند د فورټ زون په نوم سره چې دې ستراتیژۍ په هلمند کې ډېرې ښې پایلې لرلې. نوموړې ستراتیژۍ په دریو پړاوونو کې چې لومړی کروندګرو ته عامه پوهاوي، په دویم پړاو کې کومکونه بدیل او په دریم پړاو کې د قانون تنفیذ یا د کوکنارو د مزرعو اړول او مجرمین د قانون منګولو ته د سپارلو، په دغو دریو برخو کې زموږ ستراتیژي په هلمند کې عملي کیږي.
په 2012 کال کې هم موږ جدي دغه لرو فعالیت لرو زه امیدوار یم چې دا اندازه نور هم په 2012 کال کې کله چې د یو این او ډی سی راپور خپریږي دا اندازه نور هم راکمه شي موږ په تنهایي سره د کوکنارو زیاتې مزرعې له منځه وړي دي البته دا یوازې ولایتي ټیم دی چې په دې کې د امریکا د سفارت او د پیف قوه موجوده نه وه په تصویرو کې هغه اصلاح شوي تخمونه کیمیاوي سرې چې موږ دهقانانو سره کومک کړی دی او د دهقانانو حاصلات ورباندې زیات شوي دي دا ښیي او د کوکنارو د اړولو یو تصویر دی چې موږ عملا په نوپال باندې هغه په ترکترونو باندې له منځه وړو او د لشکرګاه څخه ناوې او د سنګین څخه تر کجکي پورې د سرکونو د پخولو کار اوس روان دی د متبقي سرکونو چې مساقله ولسوالي نوزاد واشر او د ګرمسیر او خنشین ولسوالۍ وصلوي د دغو سرکونو دپاره له تر اوسه پورې موږ امکانات نه لرو زه امیدوار یم چې په آینده کې ورته امکانات پیدا شي په ټول هلمند کې شاوخوا تر اوسه پورې 321.6 کیلومتره سرکونه پخه شوي دي او 6,243,000 متر مکعب کانالونه تاسو پوهیږئ چې هلته ډېر زیات کانالونه د اوبه لګولو د سیستم موجود دي دا پاک شوي دي او 346 د اوبو دروازې یا واټرګیټونه جوړ شوي دي 11 کیلومتره استنادي دیوالونه 46 پلچکان او 4 لوی پلونه جوړ شوي دي 5000 د اوبو څښلو څاګانې 6 د اوبو شبکې چاره یې تقریبا 40,000 لیتره د اوبو ظرفیت لري دا جوړ شوي د هلمند هوایي ډګر په پخه او اساسي ډول سره 2 کیلومتره ځغستلیکه یا رنوې لري دا په اساسي ډول سره جوړ شوي د بوست کرنیز صنعتي پارک چې یو ډېر مهم پارک دی هم د خصوصي سکتور دپاره او هم د هلمند د زراعت د ودې دپاره او د زراعتي محصولاتو دپاره د مارکیټ پیدا کول او د زراعتي محصولاتو د پروسس دپاره په دې کې یو سی ډي په لومړي پړاو کې مرسته کړې ده اوس دفاعي جي د 12 فابریکو د جوړولو دپاره عملا کار پیل کړی دی چې صنعتي پارک کې به 15-12 فابریکې جوړوي د آیسا په مرسته زه امیدوار یم چې د متبقي چې 250 فابریکې موږ په نظر کې لرو د هغو دپاره هم خصوصي سکتور او نور مرسته کوونکي پیدا کړو د کجکي د برېښنا د تولید فابریکې ظرفیت لوړول چې د هلمند دپاره د خندهار دپاره او د دې زون دپاره یوه حیاتي او مهمه موضوع ده دریم توربین چې ارزدار و هغه ترمیم شوی دی د دویم توربین پرزجات او توربین خپله کجکي ته انتقال شوی دی زه امیدوار یم چې کار یې زر پیل شي یو ایس ای ډي په دې برخه کې موږ ته امیدواري راکړې ده زه هیله مند یم چې کار یې زر پیل شي 2008 کال کې یوازې 16.6 میګاواټه برېښنا موږ لرله اوس دا برېښنا ظرفیت 3.5 میګاواټو ته لوړ شوی دی او د دویم توربین په نصبولو سره به دغه ظرفیت 250 میګاواټو ته لوړ شي او په راتلونکي کې په اوږدمهاله پروژو کې کله چې پرچوا بندیږي او 4 نور توربینونه نصبیږي په هغه صورت کې 100 میګاواټه برېښنا نوره زیاتېدلی شي چې په هغه صورت کې به کجکی 1,250 میګاواټه برېښنا ولري په هغه وخت کې زه باور لرم چې د ټول زون دپاره د زون مشکلات به د برېښنا له حیثه حل کړی شي د لشکرګاه د ښار د برېښنا د شبکې ظرفیت د 4.5 میګاواټو څخه 40 میګاواټو ته لوړ شوی دی د ګرشک د برېښنا د تولید فابریکې د درې نورو توربینونو په نصبولو سره به دا ظرفیت به 6 میګاواټو ته لوړ شي زه مننه کوم د آسیا بانک همدارنګه د دوست هیواد دنمارک او د برېتانیا د هیواد چې د ناری سراج د ګرشک د توربین د برک د فابریکې په جوړولو کې مرسته کوي د بوست اسدی او د هجری و نجری فابریکې د ولایت په سطحه ډېرې مهمې فابریکې دي د خلکو په اقتصاد کې ډېر رول لري متاسفانه د بوست اسدی په مغه زړه حالت پاتې ده تر اوسه پورې موږ ونه کولی شول چې مربوطه وزارتونه او همدارنګه ډونران په دې قانع کړو چې د پختې د پروسس په برخه کې د بوست اسدی سره مرسته وکړي او هجری و نجری فابریکا چې هغه سهمی شوې ده له خصوصي سکتور سره
اوس که فعالیت کوي زه امیدوار یم چې نور هم رشد وکړي. د معتادینو دپاره یو لوی کمپلکس او سناتوریم د جوړېدو په حالت کې دی چې هغه باندې به تقریبا 15 میلیونه ډالره مصرفېږي. نه یوازې به د معتادینو د تداوی مرکز وي، بلکې د معتادینو د کاریارۍ او د حرفوي زده کړو مرکز به هم وي. او یو لوی جامع جومات چې مخکې تصویر وښودل شو دا جوړ شوی دی. د هغه تر څنګ په ګرمسیر، مساقله او خلیشین کې هم لوی جامع جوماتونه چې هر یو یې د دوو درې زرو کسانو د لمونځ کوونکو ګنجایش لري جوړ شوي دي. ولایتي ستراتیژیک پلان د هلمند د 15 کلونو 1491 کال نه نیولې تر 1496 کال پورې ستراتیژیک پلان د 15 کلونو دپاره جوړ شوی دی. د هلمند ولایتي پروفایل او د اوسني وضعیت په پام کې نیولو سره تر چاپ لاندې دی، او یو کافي به انشاءالله ستاسو په پکیج کې وي. د ملینیم ډیولپمنټ ګولز یا د زریز پرمختیایي موخو او د افغانستان د ملي ستراتیژي یا ANDS او د وزارتخانو د موخو هدفونو په نظر کې نیولو سره دا PSP یا د ولایت ستراتیژیک پلان کپیتال سره شته په هماغه دغه موخو باندې جوړ شوی دی. په درېو لویو برخو کې امنیت، حکومتولي او اقتصادي او ټولنیزه پرمختیا په درېو برخو ویشل شوی دی چې زموږ ملي پرمختیایي ستراتیژي ټول موضوعات په پام کې نیول شوي دي. د هلمند لرلید ماموریت درې اوږدمهاله موخې، 15 متوقعه پایلې او 215 اویا ټارګټونه په دې ستراتیژیک پلان کې شامل دي. د هلمند د ټولو دولتي ادارو، مدني ټولنو، خصوصي سکتورونو او ولایتي شورا لخوا او د هلمند د میشتو نادولتي موسسو او تمویلونکو ادارو په همغږۍ سره جوړ شوی دی. موږ 15 پروژې البته د کرنې او د کلیو د پراختیا په سکتور کې پیشنهاد کړي دي چې په ټولو پکیجونو کې هماغه د پیشنهاد شویو پروژو لیست موجود دی. مرسته کوونکي او مربوطه سفیران به انشاءالله هغه ګوري. د پوهنې په سکتور کې 6 پروژې موږ پیشنهاد کړي دي، او د زیربنا په سکتور کې 9 پروژې، او د روغتیا په سکتور کې 12 پروژې. جمن اووه پروژې په دې کانفرانس کې موږ مرسته کوونکو ته اړوندو وزارتونو ته پیشنهاد کړي دي. زه امیدوار یم چې په دې برخه کې دوستان توجه وکړي. د وزارتونو او پرمختیایي ادارو څخه زموږ هیله دا ده په ډېر احترام سره چې په دوامداره توګه له هلمند څخه لیدنه وکړي، او موږ همیشه سترګې په لاره یو. د وزیر صاحبانو راتګ ډېر اړین دی تر څو د هلمند له حالاتو نه نږدې ځان نه خبر کړي. وکیل صاحبانو، د نورو وکیل صاحبانو او انزدیار صاحب حضور لري، دوی هم هلمند ته راغلي وو. د مشرانو، د پارلمان د غړو او د نورو لوړپوړو مسؤلینو راتګ هلمند خلکو ته او د هلمند ادارې ته جرأت ورکوي تر څو نور هم خپل وظایف او خپل مسؤلیتونه په ښه ډول سره سرته ورسوي. دویم وړاندیز او هیله مې دا ده چې انکشافي بودیجه په خپل وخت سره راورسیږي. د 2012 او 2013 کلونو لپاره د 100 پرمختیایي پروژو لپاره، البته اویا پروژې دي چې سل نه رقمې شوي دي، دغه دپاره د پروژو دپاره د بودیجې پیدا کول. زه هیله مند یم هغه پروژې چې پیشنهاد شوي دي ډونرانو ورباندې فکر وکړي او مرسته وکړي. په هلمند کې د امریکا متحده ایالاتو، برتانیې هیواد او د ډنمارک او استونیا، عربي متحده اماراتو د ډېرو مهمو پروژو په سرته رسولو کې مرسته کړې ده. زه امیدوار یم چې نور مرسته کوونکي هیوادونه او مرسته کوونکي موسسې د هلمند په بیارغونه کې او د هلمند په انکشاف کې برخه واخلي. د خصوصي سکتور په برخه کې زموږ هیله دا ده الکوزی صاحب تشریف لري چې خصوصي سکتور تشویق شي تر څو په هلمند کې د هلمند د صنعتي کرنیز پارک کې د فابریکو په جوړولو سره پانګونه وکړي او د هلمند په آبادۍ کې ګام واخلي. په کانفرانس کې د پوهنې وزیر فاروق وردک که څه هم په هلمند کې د پوهنې علاقه نسبت و نور وختونو ته ډاډمن وښودئ، خو ویې ویل چې د پوهنې وزارت به د میلیونونو ډالرو په ارزښت ښوونځیو ته ودانۍ او امکانات برابروي.